السلام علیکم زه مش با حمید او د انلاین زون د طرف نه او زماده طرف نه ټول مسافر ورونو ته سوک چې په سعودي عرب کې دي په دوبه کې دي په عمان کې دي په کویت کې دي په بحرین قطر انګلند استرالیا امریکا دنیا په هر ګوټ کې چې کوم مسافر ورونو دی هغه ته زماده طرف نه سپیشلی غټ اختر مبارک شه خوشاله اوسه او د غریبانو ډیر سپیشل خیال ساتي.